سي لکه چې وړاندې ستاسو اراده زما ده پرېښوده دا خو الله ته علم دی دا به الله ته پته دوی څومره شمېر کېدی شي چې حالاتو د لاسه ته دومره تنګه شې او ته ما پرېږدې خو زه نه غواړم چې په داسې حالاتو کې زموږ ماشوم وشي او هغه بغیر مور پلار نه ژوند تېر کړي ته ما ته پته ده چې د یو مور نه بغیر د ماشوم ژوند څنګه تېرېږي زه دا نه غواړم چې زموږ ماشوم د درد بدل خوړی نشي نو څه غواړئ تاسو؟ دا چې پرې فایور لپاره خوشکور ما نو دا غواړم چې په دې کور کې که ته ما سره وخت تېرول غواړې نو همدا لپاره ما سره په دې ټاپک د سره خبره ولګوې د چپټر کلوز وکړه شپږ ته وګوره یار دا ارے غلی غلی کاری سے ڈسٹرب لگی لگا دے ماں بالکل مڑاوے دے نے بخلا خندا راضی تندی ہم گنجے کڑ دی چھ وجہ سلا یار سما لائف کی او پرابلم را لے دے راویا رگنے تا مو جوڑ دو بارا دا ورے الا کدا خود خوشال ہے خبر دا مڑا دا اللہ بند چ رات لی چزان سر دے مٹھائی ہم روڑے ہاں تا سخان دی وز سیریز یار ما تلا ما شون نہ دے پکا کزما پ لائف کی سما بچی را شنو څه به لایف څنګه انجوای کوم زه خو به بوم شم هغه سره هو هو نو را دي شي ماشوم کنه تاسو زور دی لار سره لګه پیسې ده هغه به فکر کوي کنه زه خو دې لپاره دلته کې راغلی وم چې تاسو سره به زما دې پرابلم سولوشن او اکثر له ملګري د ملګرو مسلې حل کوي خو ما داسې ښکاري چې تاسو سره زما دې پرابلم هیڅ سولوشن نشته نن سبا دور کې چې د سر پیسې نه داړو څه پرابلم نه دی هر کار په اسانه دی ورا یو ډاکټر را ده هغه کلینیک ته ور شو ستاسو د مسلې سولوشن په حل کې ده څنګه ته دا یو ټینشن مغه مکوار سه وخت دی ټیکي او ورا ته یو کار بل تر ازه کنه ځه بیا دا شو په دې یو دوه ټابلیټ ولا ما ته ډاکټر وی دي هغه چې دا وکړم ټاک مشي دا سوري زه دا نشم خوړی ته به دا خامخا اخلي زه چې تاسو سمې ما وکړم ګوره دې سره وته ته کوم شی او تاته به سي ویک نسمې پوه شو ګوره خورم ته چې څه غواړې کنه از نه غواړم بیا نما دا خبر په خوله وګورم ته چې څه غواړم ته به مړ پوه شو تاسو به شکه ما پرې دې خو زه دا هیڅ کلم نشم کولې که زه تا پرې دې مو کنه دا یو بل دې شو تر هغه ته دا میډیسن واخله کی قسم په دې چې په زبردست سيدر درکم زبا در نور برا والما خدا میڈی سے نخرا لما دا ماشوم نده پکار بایو صورت ما گورا چی تب ما بنده سنگ اخری دا سما ماشوم ده زما اختیار ده چیزو چکم بر سرا دا سما ماشوم ده او تارتا او ما تا دا اختیار نشتا چی دا ماشوم ده کتل گو دیده یوی یوی سابا سی فازت کو قبر اور چک تا لانه او قبر اور زما بیا خیلی بر چک تا زیم زن زما او بابا تا یو یو خبر اکو نه نه واده تا سر پاپا کلی دیو کما کلی زه چې نه غواړم هغه تا په کور کې ساتلې شي زه دې کور کې نوره نشم اوسېدې په ستا خامخا شوک شوی دی مور که تلو نو بیا ټیکې راځه مخکې شه زه به تا په خپل لاس باندې بوځم ټول عمر درپاره ټیکې مخکې شه رانیا څومره خلک یې که نه زم نن ډېر خوشحاله یم ډېر د خوشحالۍ خبر دی او الله دې رابیه خوشحاله لري خو هسې ما ویل چې موږ به هم کله داسې د خوشحالۍ خبر واورو مطلب عامر مطلب می دا چې رابیه خو بم غواړي کنه چې هغه د ترور جوړ شي دا غېدم چرته خورځوي چرته خوري وي او بل خو چې سم حالات خشي کنه او بیا ما شوم لو یو ورن ډیر ګران کار دی او فلال زما دې ته سوچ نشتا ګوره ته د رابی په زیر باندې سمره خوشاله شوې ګوره عامر مونږ اوس رابی سره مقابله کوو څه هغه سره پیسې رسې هم لري کور د رزق واده الله کړی دا مالم الله رزق راکړي تعلیم درکوي او چې کم ماشوم دی دنیا ته راځي هغه لږ هم ورکوي ګوره الله جل شانو خو د رزق واده کړی د مغفرت واده نه دی کړی او موږ خلک یو چې رزق پسې سروالی بروالی ګرځو د الله د رضا کولو لپاره موږ هیڅ نه کوو عامر اخو ټیک دا چې د رزق واده الله کړی دا خو لږ پرېږده چې زموږ د حالات خو ټیک شي کنه چې تا داسې مخ جوړ کړی زمون حالات په خوري خشي ګوره رانیه
زما چې څومره تنخواه ده کنه هم دومره به وي، تر ریټایرمنټ پورې به دغه سلسله روانه وي. ها دغه وایي چې لږ پروموشن مرموشن به مې وشي، 2500 روپۍ به مې سیوا شي، خو کم از کم چې ګاډی خو واخلو کنه. اوس د ګاډي د ماشوم سره سویمه ده. زما خو هغه ښځه ډېرې زیاتې بدې شي، چا چې په یخنۍ کې هم ځان سره ماشومان په موټر سایکل کېنولي، هغې سره د یخنۍ احساس نه ټول خلک یې پټۍ کې باندې کېنی. او بله خبره دا ده چې د موټر سایکل ته دومره سپک مه ګوره، ډېر خلک دي چې سایکل هم ورسره نشته. ګوره ولې دا چې چا سره موټر سایکل دی د هغې موټر نه خوښ، د الله د نعمتونو شکر ادا کوه، شکر ادا کوه. خو زما ټینګې مهنکۍ نه ده خوښه. نو زه خو پټۍ کې تا نه کېنوم، ماشوم به پې کېنوم، زه به ورسره ډېر خوشحاله یم. آمین. اوس درته جوړم ګوره. ما ته د ماشوم څه ضرورت دی؟ ماشوم راسره شته که نه؟ پریشانی خبر ہے سارے مرچکی یاد کرو ماڈیرا پویا خو بس بار خفش ہوا ہنڈی والے خیال درو گئے نه پوهیږم چې نن سبا برداشت ولې ختم شوی دی، چې نکو ته صبر کول پکار دی. نن سبا خو چې تاسو ته پته وي چې نکو کې برداشت کوم دی، پاپا خو زما پلار دی، زما پلار ته سړی اوف نه شي کولی، خو دې ته خبره کولی شم که نه؟ تاسو یې پوهیږئ، زه ولې آواز کوم. رابی، رابی بچی، بچی دومره وړې خبرې باندې ته خفه شوې رالی؟ مورې تاسو څه وایې چې زه به په دومره وړه خبره باندې خفه کیږم؟ رابی بچے تو خود ڈیرا خجی نے لگ زان کی برداشت پیدا کا، لگ ہمت کوا بچے، تو خو خیار ہے کنا، تو خدا سے نہیں کنا. خون اندر تا سویل ویلے چی ڈوڑے دا پاپا دا موڈ مطابق نوا، تا سارن دا خپل موڈ مطابق تیار کرو. مولی تا رو ہوئی در تا آجی سکول غواری تا آگی تا سو سوچم نشے کولے. مورے خدا ماشوم ختمول غواری. سو تا سوے فکر مه کوه بچې، زه ورسره خبره کوم. خورم ته چې څنګه سوچ کې کنه داسې بالکل نشي کېدی. هلک رابې ته استاد سو، دا زما سوچ دی، هغه زما ماشوم دی، زما خوښه ده. که چېرې تاسو زما خبره نه منئ نو زه په خپله ورځم رابې سره خبره کوم په کمره کې. هغه تا سره نه ملاوې دل غواړي. ورانټیا زما ښځه ده، ما څوک هم د هغې نشم منې کولی، د هغې سره ملاوې دی شم. چې هغه نه ملاوېږي نو ته ورسره زبردستي نشې کولی. نو ټیک ده، چې هغه ما سره ملاوېدل نه غواړي نو دا خبره دې ما ته پخپله وکړي که نه؟ نه ملاوېږي ځکه خو دلته پټېدو ته راغله. ټیک ده، تر څو پورې ما سره نه ملاوېږي. اوس خو زه روان یم، ورته ووایه چې دا خبره دې په خپلو مزغو کې واچي. دا خبره زما په هغه پورې رسېدل نه دي پکار. نو بیا تاسو ته پته ده چې زه تر کوم حده پورې تللی شم. ته چې سکول غواړې که نه، نو وکړه، ما ته دمکي مه راکوه. باجو خو ډېره پوهه ښځه ده، خدای خبر شه چې په هغې څه وشو. پکار دا دي چې رابیا هغې پوهې کړې وې، الټه د هغې ملګرتیا کوي، دا ښه نه کوي. که ته زما د خور په ځای وې نو تا به څه کوم؟ مطلب مې دا دی که رابیا ستا لور وې نو تا به څه کوم؟ دونه کلونه مې درسره تېر کړ، خو سړیا زه تا ونه پېژندم. ما به هغه سکول څه چې د رابیا دپاره ښه و. خو زما خیال دی چې د رابیې فیصله سمه ده. خبره څنګه سمه ده؟ د هغې ژوند تباه کېږي او ته بیا هم د خور سټ کې. دا منم چې رانیا کمکله ده، خو د رابیا نه مې دا امید نه. دا د رابیې فیصله ده، هغوی ته د خپل ژوند تیرولو حق دی. ته خاموشه اوسه، تا لپاره به دا بهتر وي. څنګه خاموشه شم؟ خبره زما کور ته راغله، څومره په مشکل هم دا هر څه سم کړو. لږه سام واغېشته نو اوس پکې رابیا راغله. یوازې د رابیې خبره خو نه ده کنه، دا بله ذمه واري چې را روانه ده. او بیا ماشوم جوشي، د هغې جامې کپړې پیزار، اسکول ته تګ راتګ، او چې لجینې وي نو شل کاله پس به بیا د هغې واده د کوېدنې بندوبست به هم کې.
ونیک بختی د چرته نه چرته لاړی ربیه یو پوی جینای دا پتا بوش کیږي نه ځان له نوکری وګوري نوکری خو به کوي که په ماشومې سو شو نو پړه خو به زموږ غاړې له راځي که نه دعا کوه چې خدای پاک زموږ دا مشکلات آسان کړي ای ځان چې پخپله په سر باندې په کاڼ ولي نو سر به دې خوږیږي نه که دلته ناستې که نه طلاق پور پسې رولېږي الله دې نه کړي الله دې نه کړي چې د هغې کور ران شي بیا به ګورو ګوره سوچ پکار دی کله جینۍ طلاقه شوه نو داسې جینۍ سره به څوک واده کوي او بیا د یو ماشوم مور ما ته خو داسې ښکاري چې دا غم به ما وژني ملک خو مې ډېر زیات خوښ کړو او تعلیم یافته هم دی کور نه یې څه کوو یاره زه خو په دې یارېږم چې ته لوی ډیمانډ راته ونه کړې ځه تر اوسه پورې خو یې د جهیز اړو څخه نه دی کړې خو تاسو یې چې سوچونو باندې مو ځان خراب کړو اشارې ته جوړې ستا خیال نه وایي چې زموږ تلوار ده او موږ زر تر زره په میاشت کې دننه دننه واده کول غواړو ستاسو دا خبره خو بالکل ټیک ده په یو میاشت کې کېدی څه شي خیر دی لږ ټایم به ترې وایو کنه خبره خو ته ٹھیک کې وسوین کاغذ تا خبره مونږ ما ته د هغې د انداز نه پته لګی دا چې هغې اول نه فیصله کړې ده ما خو به هم تاسو ته ویل چې جنکې دي بند به لکوه څه به له جوړ کا خو تا وایي چې الله راکړی دي او الله به یې مري بالکل الله سببګیر بادشاه دی سکول ماحول خوش فلحال خو بابا لا خری خو را خولې زما په خیال تنها کمه ده تا ته پته ده دا خو د هر پرایویټ ادارې هم دا حال دی دی د سټاف را کار زیات اخلي او تنخواه کم اور کوي مطلب دا چې استثنایی نظام لا تر اوسه پورې روان دی حکومت خو هر کال په بجټ کې د مزدور طبقې د پاره په اجرت کې د اضافه اعلان کوي خصو کې تپوس کولو والا نشته دا ځکه چې دغه اعلان بیا وروسته فالو اپ نه کی کمې ادارې چې تشهیر کوي مغی په خپل کم عمل کوي فاتح د بټو مالکان شو اوټل والا شو سمال انډستریز او داسې نورې ډېرې ادارې وړه ته شي خبرې دي مدر ډے او فادر ډے او لیبر ډے او فلانې ډے او فلانې هم په دغه ورځ اون مانځل شي باقي الله الله خیر سره بابا د احساس خبره ده کمو زینو کې چې پرایویټ مالکانو سره سو په ایمانداري باندې له ست کال کارو کی نو هغه یې بیا حج لولېږي او یو عمرې لا آو چې ایمانداري پکې شرط ده او په دې وجه خو زه ګورم ډېر مطمئن ژوند ته روما خو بس نه دی چا پر چل د خلکو تنظونه او تکونه دا مې داس کی کنه ډېر مې خپه کی بابا تاسو پروا مه کوي او بیا تاسو د علامه اقبال هغه شعر نه دی اورېدلی تندی باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے دا خو منم بچے خو پلار پلاری او ځوانان لونو ته چې ګوري کنه نو دراتون کې وخت تل وسه پریشان کوي ما بادا سي موای الله بار سي ټکی ان شاء الله نن ته چواچ بابا تاسو سره تیر وختونه اوس داسې ښکاري لکه چې یو خوب وو تاسو زموږ د ارمانونو ابتدام وې او انتهام خدا سو شو ته امیدونو دا سفر خو نیمګړی پاتې شو زموږ امیدونو خو زموږ د زړونو نه هر قسم یاره او ترهه ویستې وه ځکه چې موږ به تاسو ته کتل او زړه کې به مو وې چې زموږ د ژوند کل اساسا زموږ بابا دی تاسو خو به موږ ته وی چې غریب هغه نه دی چې په جیب کې ورسره پیسې نه وي غریب خو هغه دی چې آس امید او د راتلونکي لمبو خوشحالۍ نه محسوسوي کله چې زه بیمار شوم بچه
ما تاسو یو خبره کړی و چې خپل مور او پلار او ځان نه علاوه چارې پچا باندې 100% بار ما کوي دا ژوند کله تاو دا کله سړه تاسو یو خبره کړو زما د ژوند تجربې نه چولم دا چې د چا نه هم تا ومه نه ځکه چې کله امیدونه پوره نه شي نو انسان ټوټه ټوټه شي آه خورم ابو چه چرت تلی؟ حالا به من مول کرد پری خواه. را به دی بود تلیو. تو چه پی اجازت سر؟ ام سوری بابا ما تا سوم اجازت کنم وقت تو. آقا وقتی حالا دست جوشی و چاقی ما تو ویچ زن و پدی کور کیو منتم نشون پاته که دی. مال ام غصه را ما هتی رضا رضا چی بودی سر؟ سر؟ آقای پدی کور کیو منت پر اون نگفتن؟ وجه سر؟ بابا ستاسو دراسه شما دراسه شما دراسه ولی ستاسو اصول او ستاسو پاپا د اصول نظر ډیره زیاته تنګیا ما هغې وویل چې ستا د پاپا د اصولو سره څوک جوړ نشي تېرولی ستا کور کور نه جیل دی ځکه خو ستا د پاپا نه ښځه متښتېده هغې داسې خبرې کولې زما یقین نه راځي ستاسو یقین خو نه راځي خو هغه همداسې جینی ده هغې خو ما ته تر دې حده پورې وویل چې راځه ما له د کرایه کور ونیسه زه به تا سره هلته اوسېږم داسې رابې وویل زه نه منم بابا هغې خو له دام ما ته وویل د خپل پلار نه پراپرټي کې شعر هم واله خو ما ورته وویل چې زه د پاپا نه بغیر یوه لحظه هم نشم پاتې کېدی د تا خو پرېښودې شم خو خپل پلار نه نه پوهېږم چې ما نه کومه داسې غلطي شوې ده د دې جنې په پیژندلو کې څه غلط شوی دی ولې تا له پکارو چې د خورم خبره دې منلې وې څنګه یې ومنم مامي جان نه شم منلې دا خبره بچې داسې څه خبره ده زه یېرېږم ښه کور دې دی اسې نسې در باندې روان نه شي او بیا خاوندانو سره څوک زتونه نه کوي دا کمه کلتوب دی خیر دی ماشوم خو رستم کېدی شي دا ماشوم د چا نه چې هغه انکار کوي را به شي دې دنیا ته منم چې دا خبره سمه نه ده خو چې اوسیې پلار نه قبلی هزار ګناه خو یم د هغه په غاړه کېږي موږ خلک څه کولی شو د سړي درې ټکو سره مضبوطي رشتې ماتې شي خو بیا یوازې ماشوم ته نشي ساتلی د ماشومانو سل مسلې وي ما ته پته ده چې درته پته ده نو ته بیا دومره لوی قدم ولې اخلې هر ماشوم ځان سره خپل قسمت روړي مامي جان دا په لارو کوڅو کې چې دا پوډریانو لوفران ویني دین ځان سره خپل قسمت روړی دی الله دې نکي چې زما د بچي قسمت په داسي الله دې خوشبخته پیدا کړي او بیا مالا لالا سونه خپې را کړې دي عقل یې را کړی دی څه به چېرته نوکري کوم او د خپل بچي پالنه به کوم سمه کمک لجینې سم دم د آرام ژوند پرېږدي او ځان په سختو کې اچي څومره به وګټي تا ژوند ډېر اوږد دی لکه د غر او بیا دلته د ماشوم بور سره څوک واده ته غاړه ږدي دلته که خو ناواده کړې جینکۍ په کورونو ناستې وي او څوک یې تپوس نه کوي پاکستان مرضي ده نو دا خبره طلاق ته رسوله مړه دا خو ډېره وړه خبره ده دا څنګه وړه خبره ده چې زه د خپل ژوند یو وړه غونده کې فیصله هم پخپله نشم کولی ګوره دا سوچ هم پکار دی که نه چې ستا دې فیصلې سره بل خاندان باندې به څه تېرېږي خو ما کسه که نه کوم دا ایډیا دې راکړې وه چې یس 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 او نو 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 اوس راته دا خبرې کړي جسټیفیکیشن راته وړاندې کړي خورم ګوره دا خبره الا پاسیبل چې یو ښځه خاوند خپلو کې انډرسټینډینګ وي زه په دې خبره باندې نه پوهېږم چې زما په خبره باندې ولې دا خلک نه پوهېږي راتلونکی ماشوم به زما په نوم باندې یادېږي او چې زه ماشوم نه خوښوم نو خلکو ته پیسې اعتراض پکار دی ته خو لیونی شوې هغه یوازې ستا نه ستا د وایف هم بچی دی ښه ما خبره وره ما او تاسو د چا په نوم باندې یادېږي د مور په نوم که د پلار په نوم زما نوم خورم کمال دی
تنه تاریخه پورې په یونیورسيټي کالج سکول کې کوم دې کې مانه چې تاسو کړی چې استاد مو شنوم دې استاد دې خبره جواب ما سره شته خو دې وخت دې خبره وردو موټ کې نه ما ته پته ده که زه د هغه ماشوم ریسپانسبيليټي زه په خپل نه لمه نو را به ته پیسې دراس پکار دي ته زما دوست خورم زه تا پریشان نشم لیدې خو ټیک ده چې بیا ته څه کې کوونو ورشه زاده ته زما مرګره زه که زه هر وخت کې هر پرسنل خبره هم تاسو سره ډیسکس کوم ورم زه خو تا ته حیران یم اوس تا په پته حیران یم خو ډیر سولي سړی دی هغه څنګه ستا سره په دې خبره مرسته کوي اصل کې دا خبره ما په پته سره بل شانتي کړې ده نو ځکه زه دا خبره تا سره ډیسکس کوم زه بهر دا خبره پرې ده نو ما یو بله خبره وایم تاسو ته مخ کې ویل چې مالا واده نه لیکل نو واده ډیر زیاتې ریسپانسبيليټیز وي او تاسو راته وی چې واده سره انسان ذمہوار شو خپل ذمہوار وي ما بالکل سم خبرو کړو او د جینې په ذهن باندې مله چې هغه وخت وړي او که پیسې پاپا دا به تاسو خپل پرسنل ایکسپیرینس وي دلته حالات بدل دي اسې مثال می درکو بهرال زه خپل غلطی منم ما ته دا څه ښکاری چې د غي کور والا د دې برین واش کړی دی خاص کر دی هغه خورسه د رانی هغه ډیر تیز او ډیر چالاک دی بابا را به اول نه داسې و ما ډیر خپې جن د خو تاسو مې ځکه نه وی چې تاسو به هړ شي را به همیشه تاسو پورې خندا کړی دی تاسو اصول پورې خندا کړی دی هغه د دې خاطر نه و بس ته د طلاق پیپر تیار کا وکیل دی وګوري نه ورشا تیر په پاتا سره لاتش سره به سره سوله صورت نشته ځاغه په دې کور کې یو منټ هم نشم برداشت کولی خوش وي السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو ډېر ډېر مبارک شي مبارکی سم مبارکی د دې مطلب دی چې تاسو ته تر اوسه پورې سرپرایز نه ملو شوی زه پوهیم شو هیڅ نه هغه بیا چرته را هغه خپل کور ته دی ها موږ په دې نشتا هغه خور ما ته ویلې نه هغه دا کور مې شه د بار پرې خلی خپل مرزي ته لیدا جی ولی انکل څه خبره شوې ده سر که چرته جګړه مګړه شوې ده ته په دې خپل باندې څه خبره کول نه غواړم او زه افسوس کوم ما درا وی غونې جنې د دې کور ان ګور څنګه جوړ کړ تاسو کینی چې چارو ته وګورئ ته ما څه ضروري کوم نه السلام علیکم رابیا کو ولی تلی ها تو کا رکا اچ جو دے زے ولی اس خبر روٹے خرم بیا بزم رازا رازا نو اس درجے چول چ روٹے اخری ہیلو السلام علیکم پاپا زیم رابیہ تا چې پخپلې و فیصلو کا بیا ما ته د ټلیفون کول څه ضرورت ده پاپا تاسو سره اړو مکمل نه شو د خبرو اصل کې ما دا ویل غوښتل چې خورم ما تر څه ویلې خورم در تر څه ویل خورم بالکل صحیح ویلې ته چې څه وړ
خوب هیچ چرم نکیگی هیچ چره بابا تاسو هم داسې سوچ کوې بالکل زه ډېر افسوس کوم چې ما ته څنګه ونه پېژندلې که تا ته د خرم شرایط منظوري نو بیا کور ته راتلی شي ګنې چې بیا فون ونه کوې د دې دا مطلب شو چې موږ به ایسم نه کوو بچه په خوله بس تماشه کوو بچه ما ته دا ووایه چې څه کول غواړي اف آی آر کړو تاڼې ته لاړ شو څه وکړو ته ووایه داسې نه وایم خو داسې خاموشه کېناستل هم ښه خبره نه ده ولې هغې ځان ته څه وایي دا ملک څه د هغې د پلار خو نه دی بابا دلته قانون هم شته ولې موږ دې غلی پاتې شو هغې اخر ځان ته وایي څه چې که موږ څه وکړل هغوی به هم ځان ښیي رشته به هم ختمه شي ابو هغې د رشتو پروا کوي که هغې د رشتو پروا کولې نو دا خبره به دلته راتله بچه رابیا موږ سره ده د هغې څه مسله نشته او نه ورته څوک څه ویلی شي ابو نو موږ دې ولې خاموشه پاتې شو ټیک ته چې موږ اف آی آر هم نشو کولې موږ کور ته هم نشو تللی خو ابو موږ د هغې کور ته هم نشو ورتلی چې د خبرې معلومات وکړو ګوره بچه موږ به هیڅ هم نه کوو د دې نه بیا غټې دښمنۍ جوړېږي او دښمني ښه شی نه دی رئیس کاکا جی سر ہاں پاپا راغلی دی آی خو راغلی جی په خپله کمره کې دی وې زما روټه ته موډ نشته دی جی ولی خیر یره جی نه لاندې را کوشه نه څه خبره کړې ده خدای راته وې روټه ته موډ نه کړو خرم سر تاسو ته روټه واچو نه دی مام ته وتی کیږي بس کبا کې دور څه بس ته نه ټیک کار نه کړو کدا مانی کله نه چې ما دا خبره اورېدلې ده یو عجیب شان حوصله راکې پیدا شوې ده اول خو ما ویل چې خورم ته به زه داسې ویم هغسې به ویم خو چې خورم رالو ما ورته خبره وکړه نو الټا هغه ما ته غوسه شو څه عجیبه غونده کې دی ستا په ټوله فیملي څه عجیبه غونده کې دی راغي او خورم به نو هم داسې وي ما خو دا سوچ هم نه کړ خورم نه خو مې دا امید و خو د پاپا نه مې دا امید نه و ما خو ویل چې پاپا د دې خبرې نه خبر شي نو په خوشحالۍ به راشي ما به دې ځای نه بوزي خو زه په غلطه وم ولې کمال هم کړ څه وویلې هغې وایي چې خورم څه وایي نو بالکل ټیک وایي چې سم کوي نو ډېر ښه کوي ته پاسې نه کمال هم کړ څومره ښه انسان ښکاري خو تا نه حال خو چا ته معلوم نه که نه د دې خاندان نه پیسه د خاندان نه سیوا دی چې په سخته کې د انسان نه لاس اخلي بس چې سبا قسمت لیکلی وي او ما غي انسان ته رسي تا الله نه بدوا کو چې الله دې راته معافي وکي کی دي شي الله را نه ناراضه الله بدا غي نه حساب کوي او زه خو خوشاله بدم چې زما خوګه خور سونه بادره شو ربي ته چې دې ماشوم لپاره څنګه ودرې دي داستا نردوب دی ته په خپلې فیصلې ولاړې داستا همت دی رانیا زه نه بادره وم او نه راکې همت وو خو چې کله راته پته ولګېده چې مور جوړېږم نو دا همت او حوصله په خپله پیدا شوه اوس په دا مور ته دغه ماشوم حفاظت کوي یو الله یې مانه اغېشتې شي باقي د دنیا یو طاقت هم مانه دا ماشوم نشي جدا کولی زه هم درسره ولاړ یم ګورم چې کمال صاحب د هغه زوی څه کولی شي السلام علیکم وعلیکم السلام پاپا تاسو لاندې لنچ ته پاره ولی رانغی یعنی بس دا زړه مې داسې بند به نه خراب ته مې زړه نه کوي آی اوکے پاپا وای یو آر فیلینګ ډاون څه شل شوی دی پاپا ما ته مو وایي موږ پوهوم چې ما ته په ژوند کې هم بل څه داسې بل ما خو به ځان فخر کړو په پېژندلو ما هر انسان داسې پېژندو چې زه څوک یم خو خدای خبر چې رابې په پېژندلو کې ما نه دومره لویه غلطي څنګه وشوه نه پوهېږم خفه تا
تاسو دا هر څه ولې خپل زړه ته اچوئ؟ غلطي خو د انسان نه کیږي، په دنیا کې یو انسان هم پرفیکټ نه. بچی زه دا دعوه نه کوم چې زه پرفیکټ انسان یم. یو انسان چې ډېر په سوچ سمجھ او فیصله وکړي هغه غلط شي، سړی بیا پریشان شي چې دا ولې. پاپا دا ستاسو قصور نه دی، هر انسان ستاسو په شان رښتونی او باکرداره خو نه وي که نه. ډېر خلک خپل ځان باکردار او رښتونی ثابتوي، او چې څنګه موږ ته ښکاري هغه هغسې نه وي. رابع خو داسې نه وه، اوس هم زما زړه دا نه مني چې هغه داسې ده. ریلاکس شه، دا د ژوند کیسې دي، دا به کېږي. زه یم که نه تاسو سره، هر څه به ټیک شي پاپا، هر څه به ټیک شي. ریلاکس پاپا، ګاډ بلس یو. تاسو آرام وکړئ، زه تاسو ته کافي نه لرم. پلیز ریلاکس شئ.